ورته زما د زندګۍ نه خو خو د جوز په لټو کې زونه به چلاول کنه دا مخه ها مو بو او یا کولای یره موله مخکې پښتو زمانه نه څلور اڅدره ما پیډې ده سمو د مول کور بور کوو کنه باندې چې ما زندګی زکه خاله شهر نه وریا کوم کلی کوم نه وریا شوټ پسوت نه پسان نه څه دوا لګران نه درن د خپل مور سره مخ کولیګا دې سره جامه کوم نه مو دوبه شي چې زګره پوتو کا بورامرا چوي مې ودی شو کنه یا پیلا شو دی ګډه خپل می ګډان کو ته برګای په مټ کیدو ورته وخت جو مزګر پنځه شپږ بجې واه ګلرګی راو کړو په شوي کو بس خپل ورو سبال کټاو په پخا کو مو دا ژوند دی زه سی بل وخت شو غره تا پنځه شپږ گو وی پرې مور وچره او کبات بارون شو بډې ترو شو یو نه یو کې جنو دی مولا پوت شو ما پوت شو غنه شپار نه رتی بس پرې او تا کوالی ونی دنه ونو خوري یګی دنه ونو خوري پرنګونی دنه ونو خوري بس لري ورزی دی کوای کبیا و خاص و بیا باندې ته شپاروډی کني ما سیډلون دی شپاوی خوراک مرو یو تر ویشو دی پیدا خبره شو داد مو خوراک دی ک بازار نه چو چیروډه و به خوري ک بیا رو نوډل نه بیا د غر سبزې دره و شو کا په خا کښنا سبزې و مرزاک ته خو خبره ته وسا خبره ته مو پرې دا واز ډیګری هغه مټی کی ته فلاش ګوره دا کا دم کی دی او تا کا دوا جدا دې ته دا خوراکونه و د مخ کې خوراکوي کې هغه کې مخ خوان و اوس دا مسالم سری ګاډي شو دوا کدام اتی شي خو دې داد بنولی از پستګنه شمات دغه چې خاطر خواند واجه د خورو خورو خبره ساده خورو ډیر خواند دي خو ډیر خواند دي تر به په شوب دي دینه که شي چیرته دغه هم کال کله باندې وختونه وته مشکل څه سار په سار شون څه وسمن دینه صح مو کې دښنه تا د ورس ول ما کا د ګولې سول وتا وکړه د برګیس وول وتا وکړه د کانې د ورس ول دښنه تا ونه څالو کوله مو په کارت کې دغه تیر کړه کنه لیټ کې بچوړا ولې ته بړلا ولې خپل خبره په دې نن کې نسته نو زه تیر لیکې جوړه مو پوتې مو خو سات ځای مو هول دې کار خبره چې مسو بیمارې رنجورې کې مو سره نس پاتور شته نو ګلې مې لوي کې نسه اوس په پوری څالو کوله مو زخم تیر کوور نه وسم دا مو زخمونه وسانه دي جوړ کنه نو خا زندګي خبره دې خبره پاکستان هو ډېر ده هم دورا واسټې ته چې اوس مکه وخلې یو بل کورو کې یو بل کورو کې خبره دا ژوند دې دغه کې کړو په خې پیسې نه وینم سبا بخاری نه د مدانې بدن د مدانې ته به چه وخه یو مر نه سبا 2 روپۍ ته خاطر پر دې وطن کې خوان شي چې یو کوس یا مسا په دوی دی بوس یا غنه د خپل مو مت خلاص خپل غریب را مو سره کوو راځي پچ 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 مون بعد هم دوی بچان دے جنون بس مون بعد کدی کواشی ودی کی تا نیو مشکل ہے دو زمانہ دے دو کر نہیں سکا یہ پوچھا جنون پوچھا مولی پوچھا کوری پوچھا گوری پوچھا زمانہ ہی پوچھا